ټماوجه ده سولې دویم دور رسمي خبري بعد 13 جولای میاشتې په ورستیو کې وشي خو ده طالبانو په رهبرۍ کې بدلون دا خبري و ځانډوله کڅه هم پاکستانی چارواکو پرون ډاټ ورکړ شه د طالبانو او افغان حکومت تر مايزبې سولې خبري ژر پایل شي خو تر اوسه پورې د خبرو لوپار دینې ټي او د زاید سراک نه لیدل کېږي د سولې په خبرو کې د افغانستان د علماو او د نقش په اګلبا د کابل ولایت د علماو او د سراسري شورا د مشر مولوي عبد سیر حقانی نظر واخلو مولوی سفی سلامونه او خپرونته خره غلاست یو شمیر علما او په افغانستان کې د نننه د جګړې خلاف دي تر اوسه پورې دوه علما او د تاریخوالي زړه دغه غغاک څومره غیزه کړی ده سلام تاسو تبریشنا جان خوری استاد ټوله وريدون کده Uh, علماء په هر وخت کې ثابت کړي چې د افغانستان د نظام په هر هرڅه کې په هر چوکاټ کې د مهم نقش ولري او لوبولایدا په سوله کې هم د علماو نقش ډیر تاثیر لري ځکه علما په جامعې کې دي او د علماو خبرې د افغانستان ميلاد د افغانستان جامعې شته یو سنتی ټوله نه ده د علماو خبرو ته ډیر غوګني شي بې نه ان لډواړ او اړخوننه د علماء او روختنه دغه شې دی د به طرف علماء مینس تراولي او د هغوی په همکارۍ باندې په افغانستان کې یو دایمي او تلپاتې سولره جي پاندیا احساسباني خصوصا حکومت ته د مونږه خاص دادې او مخالفینو ته هم خواسته دادې چې د افغانستان د ملت د دغه کډاوانو او دغه زورورولو لپاره په جای د دې چې او زوريګي د صلح او د آرامي او فضا آرامي ستکه چې هغه دغه به طرفه ولما خپل نقش پکې ورول ولو بوي او بل اخر افغانستان ته به یو نیک مرغي او سولره بله په پاکستان کې ځیني سیاسي او مذهبي دلې په افغانستان کې روانه جګړه او جهاد روا به ولي تاسو دا فتواوي مذهبي ګڼي که سیاسي نو د پاکستان د علماو او فتواوی همیشه ورکړی دي, دي, دي. اغه د پاکستان د منافو په خاطر باندې دي, دي. اغه د اسلام په خاطر باندې نه دي د مسلمانانو د دفاع په خاطر باندې نه دي کثیر تا دغه فتواګان د مسلمانانو د دفاع په خاطر باندې وای د افغانستان د خاور د دفاع په خاطر باندې وای نو پاکستانیانو با امریکایانو او خاليجانو ته اجازه نه ورکول چې دوی له حرم نه د افغانستان په خوره باندې حمله وکړي په افغانستان باندې تجاوز وکړي په افغانستان باندې افغانستان مسلمانه نوبانه درې ځرا پاونډه بمونه وریږي بنا اندې دوی فتواګانی سړي اغا دي دوی د خپل سياسي منافع په خاطر باندې لکه مونږ چې اوس ګورو دوی څېر خپل منافع درلودني مولا محمد عمره لزان سرساتلې وکړي چې منافي خلاصې سولې نودي اغا بډې ربه رحمانتو ګباني اوجه او ختمه ک بل اخره اغه دیغه ژوند دې پايټه کې خوده بله تر اوسه پوری د روانې جګړې په وړاندې د افغانستان د علماو او د شورا لا سترونه څه او څمره د لوالو مخالفینو په آرامولو کې دغه غټوري تمام شوې دي ایا د علماو <سؤال> سرتاسری شورا د بل د کابل د علماو شورا د شیدې د حج اوقاف د وزارت د پوهش لاندې او د دې رضایت لستراولنې لري هميشه د خپل ملت لپاره کار کوي هميشه د اسلام لپاره کار کوي هميشه د خپل خاوري د دفاع په خاطر باندې کار کوي او د مونږ پیغام ټولو مخالفینو ته او ټولو هغه ډلو ته چې وي جنگيګي امداد د اسلام دین یو د صلح دین دی د اسلام دین د آرامي دین دی او نن د مونږ په کور کې بل د راځي شمونګه د خپل اور اور ملک کله چې مونږ د خپل کور ملک اور ملک بیا کولای شو چې مونږ خپل د آرامي فضا نور ملکونو ته هم وغځو نن مونږه په آرام نه یو البته د هم ساي ملکونو استخبارات د هم ساي ملکونو د مونږ په ملک مداخله کوي لکه د مثال په تور باندې دایش په افغانستان کې پیدا کیږي طالب په افغانستان کې پیدا کیږي القاعده په افغانستان کې پیدا کیږي نو ول په پاکستان کې دایش نه پیدا کیږي ول په ایران کې دایش نه پیدا کیږي ول په تاجکستان کې دایش نه پیدا کیږي یا نورو هم سایه ملکونو کې ولینا پیدا کیږي بنا د ټوله سیاسي غټي دي چې هم سایه ملکونو شيغو دي خپل واستخبارات او د پوشش لاندې دي, دي او خپل کار کوي بنا افغانستان د حالت تر سوال دي افغانستان په مسلمانانو باندې اور ورکړای یو ورستۍ پختنه مولوي تای په دې ورستۍ کې د افغانستان چارواکو خبر ورکړ چې په بغلان کې تنلارو دولس جماعتونو ته اور اچولای دي د ریډ او اعمال په وړاندې د افغانستان علما باندې څه ډول غا کوچت کړی او دا عمل تاسو څنګه تګبیک کوي نوځه د افغانان د کابل دولمه او په نمائندګۍ باندې تنها د عمل سیاغا تندلارو جماعتو ته او راچورې د تنها دغه نغندم پټول علماو باندې میږهک داري هر هغه عمل چې د اسلام خلاف دي هر هغه عمل چې د افغانيت خلاف دي هر هغه عمل چې د افغانانو د اناناتو خلاف دي په خلاف پلغک پورته کې او په ډیر لوړ جرأت سره د دېغه مقابله کوي د دېغه تنها دغه عمل نغندم داسې فسلا او اعمال لم په خاور کې نن سبا ترسره کیږي او تر سره شوی دی علما او هميشه د غندل دي اوس هم غندي پاینده کی هم غندو هر هغه عمل چې د اسلام خلاف دی افغانیت خلاف دی د اناناتو د افغانانو خلاف یعامل مون غندو او مون تقابل دی قبول نه دی والا ک په دې راستا کې هر څومره تکالیف مون باندې راشي هغه مون تیرو نو یو تعداد هغه بیا ما خبره تکراروم شه ام سایغان او استخبارات هغه کوشش کوي چې افغانان په یو نوم نه په یو نوم بدنام کی افغانان ټوله دنیا ته وحشی قوم معرفي کی او په دې ارسه کې د خپلې پیسې لږې خپلې پیسې مصرفي خپل فوج مصرفي هر هر هغه څه چې لوسې وس یا غوډوي کوي بله مننه د کابل ولایت د علماو د سراسرې شورا مشر عبدالبصير حقانی تاسو د ارزونې او معلوماتو نډې رازیاته مننه کور مو ودان